محمود خان اچکزئ یو بیان جاری کړی دی چې اسٹبلشمنٹ غواړي چې عمران خان د ملک وزیراعظم جوړ شي، خو کپتان نه مني، کپتان ورته انکار کړی دی. فواد چوہدری هم یو ټویټ کړی دی، یو بیان جاری کړی دی. فواد چوہدری ویلي چې د بل میچ شروع کېدو نه مخکې چیف جسټس له پکار دی چې د ټیم نه بیټ واپس واخلي. لکه ګوره، په چیف جسټس باندې اور د ملک چې کم اسٹبلشمنٹ دی، هغه دومره مطلب خلک ورپسې دومره ټویټس کوي، صحافیان ورپسې هم ټویټس کوي، چونکه د چیف جسټس د ملک چیف جسټس یو ډیر اهم رول لري. خو چې کله هغه صحیح فیصلې شروع کیږي، هغه یو خپل لغی، خو چې کله خپلې فیصلې صحیح طریقې سره مطلب شروع کی، نو ال هغه یو ډیر اهم رول وي، هغه نه خلک یریږي، د هغه یو خپل دباو وي. خو دې ځای کې چیف جسټس باندې ګوره څومره کولیام تنقید کیږي، صحافیان پہ هم کوي اور سیاستدانان پہ هم کوي. یو بل خبر دا هم راغلی چې د پی ټی آی عالیه حمزه بیا گرفتار شوې ده. سنم جاوید گرفتارۍ نه پس عالیه حمزه دوباره گرفتار شوې ده. سرګودا جیل نه بهر دا گرفتاری شوې ده، او پولیس ویلی دی کوچی گجرواله پولیس ته د 9 مئی واقعیاتو د 9 مئی مقدمو کې چې کم سنم جاوید دا اور ورسره عالیه حمزه مطلوبه ده، نو په دې وجه باندې مونږه عالیه حمزه گرفتار کړی ده. عدالت ته هم پیشی شوې ده چې عدالت 11 جون باندې دوباره د دې حاضری دغه کړی ده چې په 11 جون باندې باندې دوباره سماعت کیږي. نو 11 جون پورې غال ریډیوس گرفتار ده، 11 جون پورې 11 جون باندې بیا عدالت رهاکای کنه ده، او په 11 جون باندې پته لګی. جی بل سپریم کورٹ کې د دریو ججز سیټونه خالی او هغه سیټونه د کولو حواله سره پرون یو اجلاس هم شوی، او د دریو ججز فیصله پکې شوې ده. اوس کم درې ججز به په دغه سیټونو باندې راځي، په هغه تفصیلا خبره کوو. چونکې ډومبه حق د اسلام آباد های کورٹ چیف جسټس عامر فاروق جوړیږي، ځکه هغه سینئر دی، په سینیارټی لیست کې هغه ټور نډومنه دی، خو هغه لای دغه ځین نه دی ورکړي. هغه ځکه را نه وستو کچری جسټس عامر فاروق په دغه سیټ باندې اسلام آباد های کورٹ نزی، هغه د اسلام آباد های کورٹ چیف جسټس ته کچری اسلام آباد های کورٹ چیف جسټس نزی دغه سیټ پریدي، او سپریم کورٹ لجنو بیا اسلام آباد های کورٹ چې کم سیټ ته خالی پاتې کیږي، او چې خالی شنو بیا په هغه باندې محسن اختر کیانی راځي، او سیستم دا نه غواړي چې محسن اختر کیانی دي په دغه سیټ باندې راشي. جی لاهور های کورٹ جج چې کم دی شهزاد ملک ته پکې یو سیټ ملو شوې، سپریم کورٹ کې چې کم درې سیټونه خالی وو، اې کې د لاهور های کورٹ جج شهزاد ملک ته یو سیټ ملو شو، ځکه چې غلطه انصاف د پاره سټینډ اغشته. چونکه په دې سیټ د چار مطلب د چار ججز اختلافات هم، ټوټل نه ججز چې په دغه اجلاس کې فیصله کوله، 15 ججز دا شهزاد ملک حواله سره اګری، او سلور ججز چې کوم دی اختلافات کړو. یو بل های کورٹ، یو بل د لاهور های کورٹ جج چې کومو شاهد بلال ته هم پکې یو سیټ ملو شوې ده، چې هغه سینیارټی لیست کې په نمبر 4 باندې، او هغه بیا هم په دای کې سیټ ملو شوې ده. بل یې د کراچۍ های کورٹ چیف جسټس اکیل سیپتا د سپریم کورٹ سیټ ورکړې ده، چې هغه چې دی حواله سره مختلف صحافیانو چیف جسټس باندې تنقید هم کړې ده، چې سوسو دستا هغه سینیارټی اصول مطلب های کورٹ کې چې کوم جج سینئر شي، نو هغه بیا سپریم کورٹ کې سیټ ملاویږي. نو های کورٹ وایي چې دستا غا سینیارټی اصول سوشو، چې په سینیارټی باندې تا دا فیصله و نکړه، او تا نور ججز په دغه سیټونو باندې کینول، دغه سینیارټی اصول دستا سوشو. جی نو ډیر کړي تنقید په دې خبره باندې هم په سپریم کورٹ چې کوم چیف جسټس ته پاغه باندې شوی دی. جی نو دا سه هم اپډیټ شو په دې ویډیو کې، مې تاسو سره شریکول. د ویډیو کتلو زیات مننه. جی السلام.